Parazo, Bismillahirrahmanirrahim, Nanam Rao Paso, append, update, and direct kevri bani karko, didri kevri gaan bani karko. Lumra Parazo append kevrita. Zabarasam dele farabed, what table jol kama, table design tabarasam padhi keba. The name panama sara of field izafa kam bel bada, class panama sara, bel bada number panama sara. Bray pelam izafa ka control S, sabja kam da bada A panama sara, table sao kam panama sara, the A panama sara. ये बिल टेबल हम क्रिएट कर रहे हैं आज हमें टेबल डिजाइन था और तय उच्च पद के हम नेम बल क्लास आओ बल बच्चे द नेम पनाम सर बस नाम सर द नेम पनाम सर हाँ बल तुम चीज से बल किम चीज जो खेलता है नंबर पनाम सर द बाम शिको नंबर को द टेबल बस आप कम द बी पनाम सर और इसमें स्टोर टेबल लरो द्वार टेबल जरा जमा पर ए टेबल की और से राइट हैंड साइड को मैं जमा देखिए ए लिखा माओ क्लास बे पेंसिल ले लिखा माओ नंबर बे अंदाज़ उठे लिखा बी रिकॉर्ड दे पेंसिल अपने क्लास फाइव ऑफ द नंबर ऑफ सी रिकॉर्ड क्लास ड्रे दे ऑफ द नंबर मुझ पर ए टेबल की सोरे कार्ड लरो ड्रे ऑफ बी टेबल की नेल रो जीरो दे नज़ाकवारा में चुदा ए टेबल से खासा रिकॉर्ड ना रवाखलम काफी है कम बी टेबल था نگل تمہیں چیز پیدا کو اپینڈ دا اپینڈ کی بری وظیفہ دار چھ دیو ہمرا سمور دیو ٹیبلز کا ریکارڈ نہ کاپی کو بل ٹیبل تے آہا کا پام دیو ٹیبلز ڈیٹا بیس کے مکھیات کی کو بل ڈیٹا بیس کی نو تاس سوال وائز تاس کم ٹیبل اند خابو زرت ہم چھ ٹیبل کم بلڈنگ تھا نیم کلاس نمبر اپینڈ اس دا سلیکٹ کر اس کا زران کم دا اگر ریکارڈ سے تے انتخاب ہے زرت ہم چھ یا دا اپینڈ کا اضافہ ہے کا ٹیبل نیم کم ٹیبل اضافہ کرے اس نو کدا کا ٹیبل پہ ہندے ڈیٹا بیس کے زم کیا تو انتخاب ہو کچی بل ڈیٹا بیس کے بغیر ڈیٹا بیس انتخاب ہو ڈیٹا نمبر ڈیٹا بیس براس ٹائپ انتخاب ہو ترم چھا دلیری ٹیبل پتہ نام سر جو دا بی پنا مسر پتہ نام سر دی دا بی پنا مسر اوکے اوکے دے ہا گا پلٹن چکم دے کھولا سا گا اوٹومیٹک ڈیٹیکٹ کی نو دے وائٹ زن نیم را اخلم دا اپنٹ ٹو کمپلیٹ دیزا پکو ما نیم پلٹ دیزا پکو کلاس راخلم و کلاس دیزا پکو او نمبر پلٹ راخلم چیزا پکو نہ معلوم دی داس کوس پر خوښ نه خاط کو چې دا دغه دی زاپه نمبر ته کدا سو ور راغلا غدا سپل کول سي کله زما خپل خوښ هم چینج کړم سبا د زرتام چې د دې نیم را واخل د کلاس اضافه کا او د دې کلاس را واخل د دې نیم دی زاپه چې جوړه هم سیس کم سند نست اوس نو کټریا کې ک کټریا ک تاس کم شی ور نه کینې د ټول ډاټا او کاپی کړي په ای ټیبل کې چې موږ حاضر ډاټا در لودل هغه ټول او چوالي و بي ته دیوالي او ک چیر موږ کم شرط تر لودیا شکر کوئی به واز مړ شه مطابق را ټاور کاپی کړي ته مسا بڑا وسره زور دوام ہے شرط نمبر کوم دغه سرن کوم نو دوی ماته وای یو ار اباوت ٹو اپینڈ 3 واس چورا کان اپینڈو درے را بیا اپینڈو نو یس وہم تیش وہم یس وہم تاسو سو غری بڈی ٹیبل کی مخ کم ریکارڈن در لیول و تاسو غری ال تا دغه بل ٹیبل کلاس و نیم ترا غلی دی 4 5 3 تاسو غری 4 5 3 द क्लास अल जिसे अगल ने पकातर जिम पर पेंट किया बिल्डर में सर चेंज करल अबल व नेम व क्लास सर अगल ए बी सी आउ नंबर पर नंबर किया अगल जरा जम बाद बी टेबल से खबर रिकॉर्ड ने बैक ले रहा हूं सारा काम करो क्लियर करो दबे बेर तमाम छते पर देखिए कि तमाम छते ए टेबल से खबर रिकॉर्ड ने रवाखला नेम व नेम पे इजाफा का क्लास व क्लास इजाफा का اگر سیم څنګه چې دی ماګه کم زیاته کا ور دوا ما هغه کلاسونه زیاته کا چې د کلاس نمبر غټ سل درې څخه لته څه غټ سل لدرې څخه نو زرا سم دا کیوري بران کم اها دلته نو ډیزاین ته براسو رن بیکو نو څو ریکارډونه بده کافی کې دوا ریکارډونه او تاسو ګوري نو څلورم نمبر کلاس او پنځم نمبر کلاس کم ټیبل ته کافی کړل بی ټیبل ان شاء الله سم کلاسو نو بعد اپینڈ کے روز پاتے دے ٹیبل سے ہمڑے کارڈ نہ کافی کو یا بل ٹیبل تے داغا سے لگو سے پسے اپ ڈیٹ کیوری دا اپ ڈیٹ کیوری ہمرے سے بنتا اس کلا سے ڈیٹا کے اپ ڈیٹیشن راولی یا نو ویوال پک راولی اور پک ڈیٹا کرتا اس کم ڈیٹا اس اپ ڈیٹ ہوئی زر تو ہم چے ہا اپ ڈیٹا اس اپ ڈیٹ ہم چے کلاس نمبر لے ڈریس کے اضافہ وی سر کم وی چے کلاس نمبر لے ڈریس کے اضافہ وی تب داس کرو کے اپ ڈیٹ تو نیم دے والے و اے بی سی تا نیم چې تا وړه ای بی سی تا او کلاس نمبر به وړه
غوري سلور او پنزا لدري څغړتي کنه دي غټ نو د بي نو مې اي بي سي تاړل دی او نمبر څه تاړل 222 ان 2 تاړل ان شاء الله سم کلاس یعنی په یو واره مې کړس ملټیپل ریکارډونه څه پوک اپډیټ وکړو نو یې کو یبل مثال به هم زر در جوړ کو اځم ایبل اپډیټ کوي جوړ کریټ ترازم کیو ډیزاین او ترام سټډنټ ټیبل اضافه کا ته دیکې ایس آی ڈی نیم فادر نیم کلاس نیم فیس او ډیټ اف نمبر زره په کلاسز کې وتام ده هغه اشخاص چې اډ نمبر له 50 څخه غټ وي نو څه غټ وي له 50 څخه غټ وي او هغه ته به 30 پیس ولیکي 30 پیس ولیکي 30 وي ته 30 پیس دی دغه دغه سوال دی نو زه کار کوم وتام ده هر چې اډ چې غټ اس ول 50 څخه هغه د کیو شرطونو ټول دا سپلای کول سي بیټوین او ګریډر دین لیس دین اور ایکوال ټو هغه ټول دا سمل کول سي ده هر چې اس اډ چې 50 څخه اضافه اسول نو ته به هغه پیس اپډیټ کړي را به سو اپډیټ کړي کټریا کوم څو ډول کلی پینځوس غړي ون پټي او په اپډیټ کې ډول کوم غدا پیس بت اپډیټ کې یا چلور ساته چلو دا وړه چلور ساته تاسو کې یو سپټوال چې بل وخت مرن کولای شئ او ډایرکټ تم مرن کولای شئ رن باندې کلیک کوم یس نو څوري کاډه وړل یو وشري کاډه وړل او تاسو ګور سټډنټس کې د هر چاډ نمبر چې پینځوس غ اضافه وي نشته پیس به څو وي چلور ساته او وشته پیس څو وي چلور ساته او اته پیس څو وي انشاءاللہ کراسپ کچې تاسو غواړ چې کالم پر نور کالمونه باندې وویشي یعنی دا غس خد ډاټا څخه کالمونه جوړ کړي نو تاسو کراسپ څخه کار اخلي د مثال په ډول زه سائیډ نیم کلاس نمبر او فون نمبر په لور راخلم نو زه غواړم چې دا کراسپ کم کراسپ زموږ تاسو د یو مشخص پیل پر راغان پر نور کالمونه باندې بشي پر نور پیلونه باندې بشي نو زه راځم ا سائیډ ګروپ بای ورته چې دا ګروپ بای څخه به واره 1300 راوس کراسپ ته پکڑا سب کی بزرگ ہم چدا را ہیڈنگ کا چڑا والے کا را ہیڈنگ کے اندر پرا کے رس دگا تھا دگا تھا جہاں پرا کے رس زغالا میں چھتا کلاس نمبر باند کالم نہ جوڑ کم یعنی پر کلاس نمبر کی چکم ڈاٹا وی دگا چھو یہ کالم جلا جلا ڈکا نظر سے مگر چھین دکھاوا میں کالم ہیڈنگ دکھاوا اور فون نمبر دوام چھتا والیو دل کی مت تھی وہ ساز دا کیوں رنگ کی تو سوال ہے یو کین ناٹ سپائر گروپ بائی ایکسپریشن اور وین یور ٹوٹل را فور دا کالم ششا دل براسو والیو با ایس آئی ڈی کو والیو با دا کو او دا برا ہیڈنگ کو چی بیات سارا کام کیجئے وہ سمجھے کیجئے ہاں پروانہ کی خدا غیو کلاس نمبر زا غام چی کالم ہیڈنگ کم سڑا والے کم کالم ہیڈنگ کم نل دا وائی ویو کانٹ سپیسیفائی گروپ بائی ششا دل برا بل کارو کدا غلطی مکرے دا نو ټول ګروپ باید ټول سره ولدي ګروپ باید ټول را هیډینګ کو دا یو کلم هیډینګ کو د دې په سره کم کو والیو کو او د دې په تاسو سره کده مج ماده متر او باسي سره کم دي کې سم دي کې او زه ګورې اس کوم څه نه سره وکړي نو دا تاسو ګورې مې تاسو کلاس اندر لول کلاس نه 1 2 6 7 11 نو هغه کلاس نه راوځي دا غوښته نه کلمونه جوړ کړه هغه پښبنې وشل پر کلمونه باندې 2 6 7 11 ونه ولنه دروازه چې کا پوان کې موږ ته څنګه رجسٹر نه لرو تاسو ته وګورئ پرزیدنس کې داس شاګرد موږ روز پوان کلاس کې وي کجیر زه شاګرد وان کلاس ته واړم اوتوماتیک باغ امر ته راولي یو شاګرد وان کلاس راغلی اوس تاسو وګورئ دا کې ریفرش کې یو بار بازار اسم ډیزاین ته او بیا بار اسم پران بیا کوم تاسو وګورئ وان کلاس هم سره کم سم از تاسو نو هغه د کلاسونو لټه راوښل نه پیلونه باندې وښل اوس په دې کې زموږ کاټه دادا قدرت الله د ډېر ټلیفون شمېره چې لیکل کړه ټلیفون شمېره کړه په موږ باندې انتخاب کړه هغه چې لیکل شوی دا یو ولس یعنې د کلاس نمبر 4 11 دی د کلاس نمبر 11 کې دی دا اکمل دا هم په 11 کې لیکل شوی دا
او د خالد په نمبر په کم کلاس کې لیکل شوی دی کلاس نمبر 6 کې لیکل شوی دی نن په څوم کلاس کې دی په 6 کلاس کې دی نو دا کر سٹیپ کې ورز بل چې موږ تاسو د ځینې ډاټا غانې داسې پر کلم نه باندې دیو کلم ډاټا پر کلم نه دی دا تاسو کلاس ټولر هډینګ کې یو دنه کلم هډینګ چې دلته نه یو دنه کلم هډینګ او دا ګټه بار په تاسو یو والی او سمبم انتخاب وي کلاسر څخه راځي پسې ډیلیټ لرو اوس دلته زه غواړم په سټډنټ ټیبل کې څو ریکارډونه ډیلیټ کوم د مثال دا وز ما نت چې دا غوښتل کلاس راټول ډیلیټ کوم دا از منه دی په کار نو نو زه کله یو انتخابم بیا ډیلیټ کوم خوري وخت نسی زه تم چې یا زه غواړم ډیلیټ کړو څه کار واخلم زغه ما غل پاسانه ډیلیټ کوم په یو کلیک باندې ډیلیټ کوم نو زه راځم کې وی ډیزاین او ما په کوری کې تام سټډنټ ټیبل به اضافه کې او دا ما چې نور بس ما بشه ضرورت نشته یو از ما کلاس نمبر زرستا کله په دې اضافه کې کنه کې زباسو نه نشته په خاطر دې ډیلیټ کوم او هغه پچی باندې کوم کلاس نمبر باندې کوم راځم کې وی ډیلیټ انتخاب کوم نو ډیلیټ ډیلیټ کوي چیرې چې پرام د کم ځای څخه که پرام انتخاب کو یعنی دغه ځای څخه ورسته او کبیر انتخاب کو نو ور چیرې چې د کلاس اډ څو سي 11 से नजर तो हमें 11 वाला का सरन की मेरे छोरे कार्ड डिलीट है 18 रिकॉर्ड डिलीट है वस्ता सो का प्रेसिडेंस के 11 वाला क्लास ना सब ना सर ने 11 रिकॉर्ड ने मटल तब का क्लियर में कल मन जमी और अगर 12 तक हम सो डिलीट्स वाल यानी कथित ता सो का पर वक्त मल्टीपल डाटा या मल्टीपल रिकॉर्ड ने डिलीट के पास आने सर न कम के इसका फायदा को डिलीट के इसका फायदा को पर वक्त की मुस्ता चार शब्द वर्क उस मुद्दा के मुताबिक रिकॉर्ड ने तब के होता क्लियर किया डिलीट है तो बेच रहा है बस ये नहीं लरो یونین لیٹر از یو اسان دا ہول دمر دا کوڈ لاری کولس دا فلائی کو تاسو کر مست اے ٹیبل کی سوری کارڈ لرم برے بی ٹیبل سوری کارڈ لرم دوا زغالم چ دوا دوال ٹیبل نو ڈاٹا گاڑا وی گرم ہر وقت تاسو واڑ دا چوٹ بون ڈاٹا یو جا وی گوری نو چیس اس پدا کو دی یونین کیوری چیس پدا کو سنگ بے جڑے نو زو کرے تے او تا ما چ کیوری ڈیزائن ٹیبل تو زرات نسل تاسو زپا کی تے یونین کیوری کی ٹیبل زرات نسل یونین باندې کلک کوم اوتوماتیک مزه نوٹ پیډ غونډه پیج کلاس چې پاره کې پاس کول اسې چې یو سکرپټ ته ولیکي نو تاسو باندې کې سکرپټ ته لیکم او دا ما چې ټیبل دا واخلم چې دا واخلم ټیبل کم ټیبل او دا ما چې دا اے په نام سره بس نام سره اے په نام سره یونین دا اتحاد کوي ځای کا دا چی سره او دا ما دا ټیبل سره دا کم ټیبل سره دا بي سره بس کلاس یان دا ټیبل مز اتمن باندې سره ولیکو ځکه چې تاسو ته مشخص کړه چې شي راخلې ماوتل ٹیبل دا واخلہ کم ٹیبل ا ٹیبل نو اس ٹیبل نو کچھ دے ایری کا ٹیبل ٹیبل نام سر باغن نمبر تے لکھو تے مثلا بڑا کا ٹیبل سٹوڈنٹ نام ہے بارتن ٹیبل سٹوڈنٹ یونین کا ٹیبل ٹیچر سر اس اس ما ٹیبل نو اے بی پہ نام سر دیو تو ٹیبل اے یونین کا لچ سر ٹیبل بی سر اس دا کیو رن کی دوڑ ٹیبل نو ڈیٹا مست مشترک کر کی ذات وقت نظم داشے پہ کاری جی چمو رس ٹیبل ڈیٹا واڑ چھو جو اسن کی سر جا کم نہ ہو جا وان چھو جا سر وینا وینا غری پتہ زین کی تے مثلا بڑا سر ایو د پر کې دوا کار کوونکی کار کوي په سره د دوار ته وزبار کوم چې کمشنران تاسو راځي تاسو په یو ټیبل کې رجستر کوي سپته وي نو د دې کمشنران چې د سار د اته بچو څخه تر غرمه ته دولس بچو پوری کار کوي بل د دوه بچو څخه تر مازګر څو بچو پوری کار کوي نو هغه په ټلا ټیبل کې رجستریشن کوي بل په ټلا ټیبل کې رجستریشن کوي خو زه به غواړم چې وخت د دې دوار د ډاټا وګورم چې د دوار مکمل په دوار څو رجستریشن کړی نو زه به کوم کې رجستر کوم یونین یونین په یونین کې خبره ستا دا د پیلډو نمونه باید سیم وي یو ډول وي چڑاولی فیلڈ نے بائی دیو ڈاولی امدار کم پاپنٹ کیڑی کی پاپنٹ کیڑی کی پر کولر مشکل نہ صاحب مشکل جس تو ولسو خود سی می ڈیر آسان ویز کیجے یعنی پاپنٹ کیڑی کی تاس ار وقت دو ٹیبلز پر کارڈن کاپی کی بل ٹیبل تے اور تن دو کم ٹیبلز کچھ پر کارڈن کاپی کی پاگ بل ٹیبل کی بعد سیم ڈیٹا ٹائپ ہے در کم نے جتا نمبر ڈیٹا ر اخلے پر کرنسی کیج دے البتہ پر ٹیکس کیج دے یا ٹیکس ڈیٹا ر اخلے پر کرنسی پیٹ کیج دے اگر کم نہ بنے کیج پر فیلڈن تے بشو گورو چز کم پل ڈیٹا پر کم پیٹ کیج دے او هغه به بحث مو توجه سره چې ډول ډول ټایپ نه چي دي ان تاسو کولای شئ کرنسی په ټیکس کې شیر دي نمبر په ټیکس کې شیر دي خو نه څه کولای شئ په کرنسی کې ټیکس شیر دي یا په نمبر کې ټیکس شیر دي یا په نمبر کې ډیټ شیر دي هغه څه تاسو نه څه کولای دا د ټایپ نه څه ضروري او مهم دي چې تاسو باید وګورئ نو دا غته نه کیږي غانې به د دې څخه راوسته پسې به موږ تاسو په دغه باندې کار کوو پر د ډیفینیشن اند دغه رقم بل پاسټر باندې کار کوو د کیوري غانو څخه چاغه ته دازمر ساده کیوري غان څخه څه بیل دي نو مخکې لاغه مستاسو پر خپل کوي غان باندې څه پریکټیس وکړو بیا براس مستاسو پاسټر اند ډیفینیشن ته